अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स زیم شکر الله خان او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل پښتو ارننګ ټیپس. دوستانو نن په دې ویډیو کې زه تاسو سره ډیسکس کوم چې تاسو څنګه کولای شئ چې خپل وایس چینج کړئ، مختلف وایس ته تاسو خپل وایس کنورټ کړئ او هغه تاسو په واتس اپ یا میسنجر باندې یا ادر سوشل میډیاز دی پاغه پلیټ فارم باندې تاسو فارورډ کړئ. نو وایس چینجر خو ډیر استعماليږي، خو نن چې مکم وایس چینجر اپلیکیشن تاسو ته راوړی دی. نو دوستانو دا داسې یو اپلیکیشن دی چې په عام اپلیکیشن کې به تاسو سره زیات 6 یا 8 وایس ملاويږي، خو په دې اپلیکیشن کې به زه تاسو طرف 52 وایس سره आवाज درخیم. 52 وایس ته بدی کې ډرنک وایس ته بدی کې واټر وایس ته بدی کې اولډ مین وایس ته بدی کې ینګ مین وایس ته بدی کې ډیفرنٹ وایس دي چې هغه تاسو پاغه سره خبرې کولای شئ او پاغه باندې تاسو خپل आवाज کنورټ کولای شئ او خپل فرندز ته خپل کولیګز ته یا نور ته داسې د پرنک ټایپ په شکل کې تاسو لګلای شئ. نو زه تاسو ته هغه اپلیکیشن باندې کار درخیم چې په دې باندې اپلیکیشن څنګه کیږي، به دې کار څنګه کیږي، هغه زه تاسو ته شو کوم. زه اپلیکیشن ته د اپلیکیشن لینک چې کوم دی دا به ډسکرپشن باکس کې ورکوم، دا هغه ځای تاسو دا ایزیلی ډاونلوډ کولای شئ. موږ به دې اپلیکیشن باندې کلیک وکړو، چې کله به دې باندې موږ کلیک وکړو نو دلته زموږ سره ریکارډ آډیو رالو، بیا اوپن ان آډیو فایل له، بیا سیو آډیوز دی او دلته مور آپشن دی. نو فرست اف آل به موږ په ریکارډ آډیو باندې کلیک کوو. نو دوستانو په دې کې ما لږ ریکارډینګ وکړو، بس په دا زه په دې نارمل باندې پلی کوم او تاسو ته زه شو کوم چې اول نارمل आवाज څنګه دی. ریکارډ ان آډیو. هلو السلام علیکم ډیر فرینډز، تاسو څنګه یې؟ ښه زما یوټیوب چینل ګورئ تاسو پښتو ارننګ. ښه دوستانو دا یو आवाज شروع اوس زه وایم چې یار دا आवाज چایلډ مطلب د ماشومانو आवाज ته زه کنورټ کوم. نو زه به دې کلیک وکړم. نو دوستانو تاسو کتلی شئ دې کې څومره وایس دی، دې کې روبوټ دی، به دې کې چایلډ دی، اولډ مین دی، به دې کې ډېر زیات وایس به تاسو دلته میلاو شي. نو په دې 52 وایس کې تاسو خپل وایس چینج کولی شئ او تاسو کنورټ کولی شئ او په واتس اپ باندې یا په میسنجر باندې دا تاسو مخکې فارورډ کولی شئ. که تاسو اوس په دې باندې کلیک وکړئ، فرض که په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو دا به سیو آډیو شي، بیا د دې ځای نه په شیر آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ نو دلته به ستاسو سره واتس اپ، میسنجر، اسکایپ، میسیجز څومره ستاسو سره سوشل میډیا پلیټ فارم دی هغه به تاسو سره دلته راشي او په هغې باندې تاسو خپل میسج فارورډ کولی شئ. دې ځای نه تاسو ډیلیټینګ آپشن هم کولی شئ. دې ځای نه تاسو ډیلیټینګ آپشن هم کولی شئ. په ډیلیټ بټن باندې چې تاسو کلیک کړئ نو هغې نه تاسو خپل ډیلیټ بټن کولی شئ، کټ هم کولی شئ په دې وایس کې او بیرته دوباره دا وایس هم ځان ته پلی کولی شئ. نو دوستانو زه به واړه ویډیوز فلحال تاسو ته راوړم چې هغه یو ټریکس په هغې کې پکې او هغه ستاسو لپاره هیلپفل وي. نو زه به هغه ویډیو تاسو لپاره اپلوډ کوم او د دې نه بعد به انشاءالله ما څه ویډیو اپلوډ کړی دی آنلاین ارننګ سره ریلیټډ. نو زه به آنلاین ارننګ سره ریلیټډ تاسو ته ویډیو ورکوم چې یار تاسو به آنلاین روپۍ څنګه ګټئ د ډفرنټ ویبسایټ نه یا د ډفرنټ کار نه وداوټ انویسټمنټ. او داسې ویډیو به هم راوړم چې په هغه ویډیو کې مطلب تاسو سره سکل ضرورت نه، تاسو سره ایکسپیرینس ضرورت نه او تاسو کولی شئ چې پیسې وګټئ. څه ویډیو ما یو 2-3 اپلوډ کړي دي په دې چینل باندې، نورې آنلاین ارننګ سره ریلیټډ زه ویډیو راوړم. که تاسو غواړئ چې آنلاین ارننګ سره ریلیټډ ویډیو په اردو کې تاسو پوهیږئ نو زما بل یو چینل دی ګرو ټیکنالوجي، تاسو په هغې باندې هم کتلی شئ. دوستانو څنګه تاسو ته ولګېده زما ویډیو؟ که فرض که تاسو ته ښه لګېدلي پلیز ما سپورټ کوئ، زما چینل سبسکرایب کوئ او بیل آیکن دباو کوئ چې تاسو ته زما نوي ویډیو د ټول نه مخکې ملاویږي. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.